خو دا هغې ته به سر سله ماتې خو د دې اوږو د پاسه به ناسته وي که نه خشته خشته بچي به دې ویستي وو هلک او جینۍ یو برابر دي ما له پکې فرق نه ښکاري ما ته صرف دا میلاو شو ورو میلاو په دې به نه خفه کېږو دکه قسم دې دکه وي ځکه ځان څنګه عاجز کو وګورې که نه دا چې کله ګډیا په ما باندې سورېږي داسې ځان څنګه عاجز کو ټول خلک وایي چې درې ما له خلک وایي که افریقي درې هګۍ یې ماته نه کوي راځو ته هغه په شریکه باندې وایي تا له وایي مونږ ډبل ټیپ یې درکړي ما سره جنګونه کوي بیا قسم دې ما سره خلک جنګ کوي وایي که دا دوه هګۍ درې وایي ماته نه کوي وایي مونږ به تا سره جنګ کوو وایي غو دې ډبل ټیپ یې درکوو کیسې مه کوه صحیح ده کیسې ماره مه کوه درې به درې دوه نه راغستې مې دي کیسې مه کوه آی ته دغه شانتې ښایي ته دغه شانتې ښایي کوئی بات څه شو ستا هغه غرور په یو کس باندې را سره دومره غټ غرور څه له کې ها څه له را سره کې دومره غټ غرور نه کړې تا ما ته خبرې وکړې ولله په بروډ کې ماله غوسه راغله ما تا له اړو خبرې کړې نه دي تاسو ما پسې لګیا شئ چپ پاتې وم خو دا هغې ته به سر سله ماتې خو د دې اوږو د پاسه به ناسته وي که نه خشته خشته بچي به دې ویستي وو هسې خرابه شو دا هګۍ درېیمه هګۍ ویسته شوه درېیمه هګۍ درېیمه هګۍ نه وه دا ما دا دوه ګلالۍ دا دوه هګیانې خو هر چا سره وي درېیمه پکار ده درېیمه هګۍ انشاءالله سبا رالم بازار نه به راوړم زه به تا ته په انډوانس وکړم ما ته کوم واده پرومیس چې څنګه راشي هګۍ به د ټکه ته به راته ویم نه صحیح ده دا واده ده دوستانو خفه نه شئ خو درېیمه هګۍ ورکره نشته برو که چا سره هګۍ وي نو ورکوي وله خو ما سره خو نشته بس دغه دوه هګۍ وي خپلې هګۍ وي هغه یې ماتې کړي او څنګه چې تاسو ټول له پته ده اوس د خفګان خبره ده خو دوه هګۍ خو هر چا سره وي اوس درېیمې هګۍ پسې به خامخا ګرځو او په نیمه شپه کې خو درېیمه هګۍ چاله نه میلاویږي بس په دې وجه باندې ټولو نه معافي غواړو ګلالۍ مونږ ټولو به په شریکه باندې معاف کړی وې پوه شوې خو غټې خبرې مه کوو زمونږ د زړه سرې تا د پشتې هګۍ تا په سر باندې ماتې کې زما زړه خفه شو خو مونږ دلته کې مونږ سره خلک گیم کوي هغې مونږ نه پرېږدي که زما په وجه باندې به که نه ما به ته معاف کړی زه په ژوند کې دا ړومبنی ځل دی چې په چا هګۍ ماتې کې زه دا کار نه کوم څه خبره نه ده خو زما زړه خفه شو زه داسې انسان نه یم زه صرف دومره وام که نه چې خیر د خبرې را سره دومره غټې مه کوو چلنج را مه راکوو ځکه چې چلنج راکې ما سره بیا خلک ناست دي هغوی نه پرېږدي صحیح ده جی صحیح ده مه خفه کېږه زه نه خفه کېږم زه الټه په تا باندې خفه شوم نه نه قسم دې دروغ نه وایم پوه شوې دا زه او بیا جینۍ یې هلک خو نه یې زمونږ د زړه سره مونږ به تا باندې ولې دا هګیانې ماتو یو منټ یو منټ زما په لاسو کې دا نه وه ځکه چې دا ګیم زه صرف یوازې خو نه پلی کوم زه خو ډېر یا زه هېڅ نه وم تاسو ښه پوهېږئ اوکې اوکې افریقي